بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو، نن زه تاسو سره ریل راوټر شریکوم، یعنی حقیقي راوټر. تاسو ته د ریل راوټر فزیکل ویو ښیم، د هغې فرنټ سایډ او بیک سایډ. فرنټ سایډ کې موږ سره څه شی دي او په بیک سایډ کې تاسو خو په انټرنیټ کې په ټریننګو کې په ډیفرنٹ سافټویرز کې لکه سیسکو پیکټ ټریسر GNS3 او EUNG کې تاسو د راوټر هغه سمبول کتلی دی. اصل کې راوټر په هغې شکل نه وي، خو هغسې دوی یو سمبول ورته جوړ کړی دی. نو موږ سره اصلي راوټر په دې شکل دی. تاسو ته ښکاري دا راوټر، دا ګورئ، دا د راوټر فرنټ سایډ دی. دا موږ سره 2900 سیریز سیسکو راوټر دی چې ماډل یې دی 2911، یعنی 9.11. د 2900 سیریز راوټر 2911 یعنی 9.11 ماډل دی د دې راوټر. دا د راوټر فرنټ سایډ دی. صحیح ده، دلته ګورئ لیکلي دي سیسکو 2900 سیریز. دا لایټینګ سیسټم دی په فرنټ سایډ کې. سیسټم اکټیویټي پاور اوور ایترنیټ PoE RPS او PS. دا چې تاسو ته ښکاري دا پاور کنیکټر دی، دلته پاور کنیکټ کیږي او دا آن آف بټن ده. صحیح ده، او دا د سیسکو لوګو ده. صحیح ده، دا د راوټر فرنټ سایډ و. اوس تاسو سره بیک سایډ شریکوم چې موږ سره په بیک سایډ کې کوم شیان موجود دي. دا د راوټر بیک سایډ دی. په بیک سایډ کې موږ سره مختلف پورټونه دي چې دې سایډ نه شروع کوو. دا چې تاسو ته کوم ښکاري دا سیریل پورټ دی چې په اوسني وخت کې ډېر کم استعمالیږي. دلته ګوره تاسو ته به ښکاري لیکلي دي سیریل 0. دا نور څلور پورټونه دي، دلته لیکلي دي 4FXS/DID چې دا وایس انټرفیسز دي، یعنی وایس دپاره دي دا څلور پورټه. دلته راځو، موږ سره دلته دا سیریل USB پورټ دی. بیا موږ سره کنسول پورټ دی چې د دې کنیکټیویټي زه تاسو ته ښیم چې کمپیوټر سره د دې کنیکټیویټي څنګه کیږي او د راوټر بیسیک کنفیګریشن موږ څنګه کوو. دا اګزیلري پورټ دی، دا هم د کنفیګریشن دپاره دی. او درې موږ سره ګیګا بیټ ایترنیټ 3 پورټه دي. دا ګیګ 0/0 دی، دا ګیګ 0/1 دی او دا ګیګ 0/2 دی. او دا موږ سره 2 USB پورټس دي. صحیح ده، دا دی ما څنګه چې مخکې ما تاسو ته ویل چې زموږ د راوټر ماډل چې دی 2911 دی 9.11. دا دی تاسو ته ښکاري. دا د راوټر فرنټ ویو او بیک ویو وه. نو اصل کې راوټر په دې شکل باندې وي. صحیح ده، دا د راوټر فزیکل ویو وه چې ما تاسو سره شریکه. اوس دې راوټر سره کنسول کیبل سره هم کنیکټ کیږي او په کمپیوټر کې موږ بیا د دې راوټر کنفیګریشن څنګه کوو. د کنفیګریشن دپاره تاسو ته د پاور کیبل ضرورت دی او د کنسول کیبل چې هغه دواړه زه تاسو ته ښیم. دا ګورئ، دا موږ سره کنسول کیبل دی. صحیح ده، دا چې دی کنسول کیبل دی. یو اینډ یې چې دی DB9 کنیکټر دی او بل چې دی RJ45 دی او دا زموږ پاور کیبل دی. صحیح ده، دا دواړه زه اوس دې راوټر سره کنیکټ کوم تر څو خپل بیسیک کنفیګریشن وکړو. دا دی د پاور کیبل یو اینډ ما په برق کې وصل کو او دا دی بل اینډ مې راوټر سره کنیکټ کو. زه اوس ګوره تاسو ته ښکاري دا دی دې ته پاور راځي. نو زه خپل راوټر دې ځای نه اوس آن کوم. صحیح شو.
دا ګورئ سیسټم او اکټیویټي لایټس آن شو. صحیح شو. دا زمون راوټر پاور آن شو. اوس زه غواړم کنسول کیبل کنیکټ کړم خپل کمپیوټر سره. دا زمونږ DB9 کنیکټر دی. دا زمونږ د کمپیوټر سیریل پورټ دی. په اوسني کمپیوټرونو کې تا سیریل پورټ نه راځي، نو بیا تاسو ته د کنورټر ضرورت دی. صحیح ده. نو تاسو ته سیریل ټو USB کنیکټر پکار دی تر څو تاسو د USB د لارې نه خپل راوټر سره کنیکټ شي او د هغې کنفیګریشن وکړي. صحیح شو. دا اینډ ما کمپیوټر سره کنیکټ کړو او دا بل اینډ ګورئ دا به زه خپل راوټر سره کنیکټ. نو زه راځم دا د راوټر کنسول سره کنیکټ کوم. صحیح شو. دا دی ګوره لیکلي کنسول. صحیح شو. دا د کنسول سره کنیکټ. اوس د کنیکټیویټي لپاره تاسو ته د سافټویر ضرورت دی. ډیفرنٹ سافټویرز دي. تاسو د هایپر ټرمینل نه استفاده کولی شئ، د تیرا ټرم نه، د پوټي نه. ما سره په ډیسکټاپ باندې پوټي انسټال دی، نو زه پوټي رایټ کلیک کوم، اوپن. دلته به تاسو سیریل سلیکټ کړئ. صحیح ده. سیریل او اوپن، انټر، تر څو دا راوټر ریډي شي. بیا خپل بیسک کنفیګریشن په دې کې کوو. نو تاسو چې اول ځل دپاره د راوټر کنفیګریشن کوئ، نو تاسو ته به دا ډایلاګ اپیر شي. د دې نه مطلب دا دی چې غواړئ سټپ بای سټپ دا راوټر کنفیګر کړئ، موږ ورته وایو نو دا موږ خپله کنفیګر کوو. نو صحیح ده. نو زمونږ راوټر اوس په پروسس کې دی او تر څو ریډي شي. دا دی مونږ یوزر ایگزیک موډ ته راغلو، نو د غواړو چې پریویلیج موډ ته لاړ شو. تاسو ته د انیبل کمانډ ضرورت دی. دلته به انیبل ولیکئ. صحیح ده. دا دی مونږ اوس په انیبل موډ کې یو. ګوره دغه علامت تاسو ته ښکاري، دا دی، دا چینج شو. یوزر ایگزیک موډ کې دا وي او په پریویلیج موډ کې دی. زه زما د راوټر نیم چینج کوم. د راوټر نیم چینج کولو لپاره تاسو به ځئ ګلوبل کنفیګریشن موډ ته، کانف ټي. صحیح ده. اوس مونږ په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې یو. دلته زه خپل راوټر نوم چینج کوم. هوسټ نیم سیسکو، خپل راوټر نوم سیسکو. صحیح شو. دا دی زموږ هوسټ نیم چینج شو. مخکې راوټر او اوس سیسکو شو. صحیح شو. اوس غواړم په کانسول باندې پاسورډ ولګوم. د پاسورډ لګولو دپاره لاین کونس 0 انټر. دا دی مونږ کانسول ته داخل شو. اوس به پاسورډ ورکړي. پاسورډ ورکه سیسکو. زمونږ د کانسول پاسورډ سیسکو. انټر او لاګین. لاګین په وخت کې دا پاسورډ باید مونږ نه ووایو. لاګین او ایگزیټ. اوس غواړم انیبل سیکرټ پاسورډ ولګوم. دا انکریپټډ فارم کې پاسورډ دی.
تاسو چې کله راوټر یا فایروال یا سویچ ته پاسورډ کوئ کوشش وکړئ چې انیبل سیکریټ پاسورډ ورکړئ ځکه چې دا انکریپټډ فارم کې پاسورډ دی. سیسکو 123 صحیح دا زمونږ انیبل سیکریټ پاسورډ شو. اوس غواړم چې دا چینجز زه سیف کړم نو دې ځای نه وځم ایگزیټ او دلته به ولیکئ رایټ کمانډ به ولیکئ دا کنفیګریشن په سټارټ اپ کنفیګریشن ته سیف شي. صحیح ده ګوره لیکلي بلډینګ کنفیګریشن اوکې زه دې ځای نه وځم ایگزیټ صحیح شو. اوس ګوره دلته تاسو نه د کنسول پاسورډ غواړي زموږ د کنسول پاسورډ چې سیسکو دلته ما پاسورډ ورکړو خو د سیکیورټي دپاره دا نه شو کوي انټر صحیح شو. مونږ اوس پریویل یوزر ایگزیټ موډ کې شو د اوس غواړو چې پریویلیج موډ ته لاړ شو نو به لیکئ انیبل ای ان شارټ کټ هم لیکلی شي پاسورډ سیسکو 123 صحیح شو. دا دی مونږه پریویلیج موډ ته لاړو کانف ټي ګلوبل کنفیګریشن موډ ته راغلو نو دا د راوټر فزیکل ویو مې تاسو سره شریکه کړه د راوټر فرنٹ سایډ بیک سایډ او د راوټر کنیکټیویټي د کمپیوټر سره د پوټي په واسطه او څه بیسیک کنفیګریشن. خدای وکړي چې دا ویډیو ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلي او ستاسو په علم کې اضافه شوي دا د نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ تر څو د نیټورکینګ په بخش کې د هغې په علم کې هم اضافه وشي تر څو او بل دا چې مونږ به نورې ویډیوګانې هم جوړو ستاسو د زده کړې دپاره نو تاسو نه اجازت غواړم د الله په امان والسلام.